ملک انتظار خټک صاحب خټک صاحب دار ته وای چې د علاقه کې تا خو خدمت هم شته تا د خلکو ووټونه نه کړ ته ووټو ته ولاړ وې څه چلو اصل مسله څه وه بس مهرباني شکریا پښتون مسله نشته ده بس ولاړو د دوبۍ نه مو ډېرې ویډیوګانې چلولې اچھا جی دا کلی کرک ضلع لپاره ما ته کافی ووټ میلاو شوی دی او دا نه وایم چې نه دی میلاو یو یوه ویډیو کې انتظار خان ته ډېر په غوسې کې یې خپل خلکو ته وایي چې یاره زه خدمت کوم وزیر اعلی په طور تاسو لګیا یم او تاسو ما ته ووټ نه راکوئ بس داسې ده چې موږه پیور الیکشن کړی دی پیسې مو نه دي لګولی اچھا اور پہ اور خلق ما تا ووٹ را کرے دی ہاں اس مو دا خبر کو چی خدے خدے داندلی نہ وشوے کدن لے کی گی ہاں کچا کی گی مو شخو شالیو کو مو بو کم اس کم دے کرک دے پرا دا نہ وے چے کرونا نہ کی گی تکو میں پالٹے سرا تعلق ساتھ ہے پرٹے مرٹے سرا تعلق نہ ساتھ کرا کوکو میں علاقے سرا کرا اس اکچون ترا سرا تعلق اس اکچون ترا سرا شاہ ہمو بدا ہوئی چھ کرا کے کول کرو نہ کی گی ملک سے امنن خو گورا مطا پایا تھا بات کی گرزی ہے دا نن سرنگ دا سی بریتون میرتون دیم خدا سی ڈنڈا در اولی دی زفر 24 اور ڈنڈا اولاد ماتا خوئی چھا کمائی نشتا دے گورا دا چینل ہم 24 دا 24 اور دے چینل دے اور من 24 اور ما خو خپل کوم تیلی ہو چی زبا تاسا دا سا ڈنڈا کاما لکا دا ما بریت چی ڈنڈا دی او دوی ڈنڈا کول نواری ایوم مثال دے چی یو شای بڑستانے تر اوڑالو اگی بو بڑستانے نا منڈے والے از غو پو طرف پنو نواتو دا خلق از غو پو طرف پنو نوزی نو خدی لگا سی انتظار خان دا تا عمر سورا دا گرانا ما دا 50 نا اوشت دے لگ بگ 50 نا اوشت دے حجی وعدہ دی شوئے ما وعدہ نی دی شوئے وعدہ دی نی دی شوئے نور ورونا گول فیملی ٹک چاک دا خبر الحمدللہ نو تو سایت آباد که سرنگ داسی بدماشی سٹائل بانی گردی را گیا دی گلوی کی مونگ ولی دل در تا راو گردی دی مان مونگ گواندی دا دی کرکو دا رازا چی خطک مونگ خزر گواری خل پاکستان دی چکولاو زندگی پاکی دی رو دا خو نگوارو